ربه دا سړی څنګه سجدې لځي او تشې خزانې کړي د وطن زما ګوره بیا لندن او امریکې لځي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، واجد علي یم. نن به ریاکشن کوو په ملنګ جان باندې. ویډیو را سره وګورئ. شاعران ټول په شعر مین دي، په ادب مین دي او په امن مین دي. ماشاءالله څه شعرونه ویلي دي په یو مشاعره کې، خو ډېر صحت یې کړی، ډېر زیات زبردست ماشاءالله ښه شعرونه ویلي دي. څومره چې هم مشاعره ده ماشاءالله د هغې کوم چې نوجوانان کول دي ډېر زیات هغه پرجوش وو. انشاءالله یو څو خبرې پې بیا وروسته کوو. او په دغه واقعې باندې مې پوی که جناب سپیکر جومات ته د سپیانو منځ کې بم څنګه راځي. حق د کونډو رونډو باندې عیش کوي، ربه دا سړی څنګه سجدې لځي او تشې خزانې کړي د وطن زما ګوره بیا لندن او امریکې لځي. دین د پاک رسول پورې خندا کوي، دین د پاک رسول پورې خندا کوي. یو ورځ به د ګور تورې تیارې لځي او پته به یې هلته په میدان لګي، دلته که څوک دی لا که هغې لځي. پته به یې هلته په میدان لګي، دلته که څوک دی لکه هغې لځي. اوس خو هجړاګان کړي په منبر بیان، اوس خو چوکراګان شبي جمعې لځي. مننه مننه مننه. دلته بې ازاره سړی نه چلي، درمان لاله دلته بې ازاره سړی نه چلي، دلته ازاري سړی کعبې لځي. مننه ډېره مننه. وایي دلته بې ازاره سړی نه چلي، دلته ازاري سړی کعبې لځي او حق د کونډو رونډو باندې عیش کوي، ربه دا سړی څنګه سجدې لځي. حق د کونډو رونډو باندې عیش کوي، ربه دا سړی څنګه سجدې لځي او تشې خزانې کړي د وطن زما ګوره بیا لندن او امریکې لځي. مننه. تشې خزانې کړي د وطن زما ګوره بیا لندن او امریکې لځي. مړي کې سنبالې کې او خښې کې بیا یې ښه په صدق جنازې لځي. مړي کې سنبالې کې او لړې کې بیا یې ښه په صدق جنازې لځي. او څوک دلته حرام او حلال پیژني، دلته کې پیسه ګورې پیسې لځي. دلته څوک حرام او حلال پیژني، دلته کې پیسه ګورې پیسې لځي. او دلته واکداران دي د ابلیس بچي، دلته چې پښتون لوی شي نشې لځي. مننه. دلته واکداران دي د ابلیس بچي، دلته چې پښتون لوی شي نشې لځي. او هسې نه په لاره چرته مړه نه شي، ښکلي پښتانه مې ترکیې لځي. هسې نه په لاره چرته مړه نه شي، ښکلي پښتانه مې ترکیې لځي. ته چې د چا ورته ودرېدلی نه څنګه به څوک ستاسو دروازې لځي. ته چې د چا ورته ودرېدلی نه څنګه به څوک ستاسو دروازې لځي. او ولې پښتون ته دهشتګرد وایي، کله به مو سوچ دغې کیسې لځي. ولې پښتنو ته دهشتګرد وایي، کله به مو سوچ دغې کیسې لځي. او دا خلک په سترګو ړانده شوي دي، نور ته کتی نه شي نو ډیوې لځي. دا خلک په سترګو ړانده شوي دي، نور ته کتی نه شي نو ډیوې لځي. بیا وایي څنګه سمندر کوزه کې بند کما، څنګه سمندر به ټول کوزې لځي. وایي دلته نن قربان ملنګ راغلی دی، ځکه یې دا خلک تماشې لځي. قندل صاحب وایه خبرې چې په سترګو کې دا نم څنګه راځي، د زړه پټې خبرې په قلم څنګه راځي. ریباره ته قسم تیر که چې دا کیسه رښتیا ده، زموږ ورانې جونګړې ته صنم څنګه راځي. مننه د دې سړي
د دې سړي د لاسه پښتانه واړه جړېږي چې دا سړی توبې له تر حرم څنګه راځي مننه د دې سړي ایمان باندې والله که زه پوهېږم په ژرنده د جوارو کې غنم څنګه راځي او په دغه واقعې باندې مې پوه که جناب سپیکر جومات ته د سپیانو منځ کې بم څنګه راځي مننه په دغه واقعې باندې مې پوه که جناب سپیکر چې جومات ته د سپیانو منځ کې بم څنګه راځي لږ وګوره پښتون د پېښور په وینو سور شو زمونږ په خوشحالۍ کې هم دا غم څنګه راځي قربان کومه د پټو زړونو خبرداره زما بېقرارۍ له به همدم څنګه راځي غندل صاحب تا ته دې ډالۍ وي یو شعر یو غزل بل ویمه چا له دولت ورکړي او زر واخلي چا له عزت ورکړي او زر واخلي خدای نیکان په دې دنیا کې پرېږده ټول ظالمان او ټول بدتر واخلي د هغه رب بل شان قانون د شیخه خبر به شیخو چې ټکر واخلي مننه د هغه رب بل شان قانون د شیخه خبر بشي خو چې ټکر واخلي او چاله چې زړه غټ ورکړي نو بیا دولت نه ورکوي چاله دولت ورکړي جګر واخلي او مور یې ویل دا زما نر او بختور بچی دی خدایه نور ناخلي دغه نر او بختور واخلي او مور انتظار د بچي کور کې کوي مور خبر نوي او بچی ترې مسافر واخلي قربان ملنګ له د جانان دیدن خو ورکه ربه که دیدن نه وي نو د سترګو یې نظر واخلي ډېر ښه جي واقعي ده چې ملنګ جان حد کړی دی ملګرو دا و د نن ورځ ریاکشن ویډیو انشاءالله تر بلې ویډیو پورې زه واجد علي تاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان خوشحاله اوسئ جي